کله چې تاسې د حسابي اپلیکیشن د لارې د پیسو لیږد ترسره کوئ، پر دغه وخت کې له تاسې څخه د پین کوډ غوښتنه کیږي. پر دا ویډیو کې تاسو ته د همدې ستونزې حل درښیم چې څرنګه کولی شو خپل هیر شوی پین کوډ ته بیا لاسرسی ولرو. نو که چیرې زموږ دا ویډیو تاسو دپاره مهمه وي، لایک ورکړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. پر دې ویډیو کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. زه بریالی احساس یم. د یادې ستونزې د حل دپاره پر خپل موبایل کې انټرنیټ ډیټا آن کړئ، وی پی این کنیکشن بند کړئ او بیا راسئ د حسابي اپلیکیشن راخلاص کړئ. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. انتظار ورته وکړئ، د سیټینګ اپشن باندې کلیک واخلئ. کله چې تاسو دلته راغلئ، دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي او دلته تاسو کلیک واخلئ ریسیټ پین کوډ. د کلیک کولو وروسته په اډ فوټو باندې کلیک واخلئ. تاسو به د خپلې څیرې څخه یو تصویر واخلئ، عینکې او دا نور څیزونه به لرې کړئ. له دې نه وروسته په اډ ایډنټیکیشن باندې کلیک واخلئ. لومړی خپل د تذکرې د مخ انځور ورته ولیږئ او بیا په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. یو ځل بیا کانټینیو کلیک کړئ او د تذکرې د شا انځور واخلئ او بیا په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. طریقه خورا اسانه ده. تاسو څخه د تذکرې سکین غوښتل کیږي او بیا په ډن اپشن باندې کلیک واخلئ. راځو کانټینیو کلیک کوو. نو تاسو لیدلی سئ یور فین ریسټ ریکویسټ هاز بین سکسیسفولي فار ریویو. پر اوکې اپشن باندې کلیک واخلئ. 12 ساعته وخت نیسي تر څو ستاسو پین کوډ دوهم ځل لپاره چینج شي. زه خپله ویډیو همدلته سټاپ کوم او لږ ځنډ وروسته یو ځل بیا یاد اپلیکیشن راخلاصوم. اوس مهال تاسو لیدلی سئ چې د نوټیفیکیشن د لارې هم موږ ته پیغام راغلی، ستاسې پین کوډ په بریالي ډول باندې چینج شو. اوس راسئ د حسابي اپلیکیشن پر خپل موبایل کې راخلاص کړئ. لکه څرنګه چې مخکې موږ یادونه وکړه چې دا 12 ساعته وخت نیسي، نو انتظار به وکړئ 12 ساعتونو دپاره. په اتومات ډول دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. په دلته تاسو څخه نوی پین کوډ غوښتل کیږي، د زوړ غوښتنه نه کیږي. نوی پین کوډ به تاسو ورکړئ پر دې ډول او له دې څخه یو سکرین شاټ واخلئ تر څو په راتلونکي وخت کې له تاسو څخه هیر نسي او بیا په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ خپل پین کوډ په اسانه طریقې سره چینج کړئ. ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی سئ چې زموږ پین کوډ د چینج په حالات کې ده او بدلون ترلاسه کوي. زموږ پین کوډ کې بدلون راغی او ومو کولی شول خپل پین کوډ ته تغییر ورکړو. نو که چیرې زموږ دا ویډیو معلوماتي وي، لایک ورکړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. میلاویږو به پر بله ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.